دیر په اکثر سیمو کې تعلیمي ادارې موجود نه دي او په کومو سیمو کې چې تعلیمي ادارې شته په هغې کې تعلیمي سهولیات د نشت برابر دي. نور تفصیل د محمود ادریس په دې رپورټ کې. تعلیم چې د یو ملک یا علاقې د ترقۍ او پرمختګ ذریعه ګڼلی شي، خو د بده مرغه د بره دیر په اکثرو سیمو کې یا خو تعلیمي ادارې نشته او که چېرته وي هم نو په هغې کې سهولیات د نشت برابر وي. دا هم د بره دیر ډوک درې ملک خوړ پرایمري سکول دی. د دې سکول ودانی دومره زړه شوې ده چې څه وخت هم یوه لویه پیښه مخې ته راتللی شي. زمونږ په سکول کې دا مسالې دي، دوه کمرې دي، هغه غښتو قابل دي. بیا مونږ توسه ماشومانو زمونږ دپاره د دوو استادانو کمی دی. زمونږ سکول زنځالې خراب کړی دی، دوه کمرې دي، راولېدل دي، زنځالې خراب کړلي چې باران مونږ په ګرمۍ کې ناست یو. باد چې باران راشي مونږ دوو کمرو دي هغې ته راغونډ شو، سبق نه متاثر یو. د ملک خوړ په دې سکول کې په سوونو هلکان او جینکۍ پوهه حاصلوي، خو نه په دې سکول کې اوبه شته، نه بجلی، نه ګراوند او نه پلشونه. مونږ ته په دې سکول کې ډېرې زیاتې مسالې دي. مونږ بار بار حکومت ته په دې کې درخواستونه هم کړي دي. ایجوکیشن آفیس هم ته تم تړي یو، خو لکه زمونږ په یو درخواست باندې هم څه غور ونه شو. ماشومان تاسو ته ښکاري دا کلاسونه بهر په دې غرمو کې ناست دي، بهر غرمه دي او چې کله باران هم وي نو دا ماشومان بیا مونږ دومره وکړو چې د برنډې ته راولي، برنډه کې مونږ سره ناست یو. د حکومت او د تعلیم د محکمو ذمهوارو له پکار دي چې د ملک خوړ په دې پرایمري سکول ماشومانو رحم وکړي او د دوی ته ټول ضروري سهولتونه ورکړي. د کیمرامین ګل حسین سره محمود ادریس، خیبر نیوز، بردیر.